دا کانفرنس د خوځو د ریزیلینس باره کې دی. موږ ګورو چې اکثر چې کله د جنگ خبره شي یا د مسلو خبره شي نو خوځو ته لکه د ویکټمز په شان کتل کېږي. دا صرف خبره داسې کېږي چې یعنی ښځې صرف مظلومه دي. زموږ دنیا دا کتلو نه اکثر اګنور کې چې ښځې صرف مظلوم نه دي، هغه په دنیا په ترقی کې یو غټ کردار دی، د هغې په جنګونو ختمولو کې کردار دی، د هغې په امن کې کردار دی. دا کانفرنس د ښځو د هغې کردار متعلق دی، د ښځو د ریزیلینس متعلق دی چې زمونږ صرف پښتني ښځې یا که دغه ټولو دنیا ښځې چې د دنیا ښځې ریزیلینټ دي، هغې د مسلو ته مخامخ کېږي او د هغې حل راوباسي. په پښتنه ټولنه کې ښځه د مذهب په نوم باندې د رسم رواج په نوم زور لیکېږي، تاسو څه هڅې کوئ چې د دې ارسنه دا پښتنه زنانه چې کوم نه دا راوباسي؟ که مذهب شي او که کلتور شي، دا دواړه داسې سیزونه دي چې همیشه د ښځې په خلاف استعمال شوي دي. که مولای هغه به د ښځې په خلاف استعمالوي، که د کلي خاني، که عام، که یو پلاری روري، د کلتور او د چې کوم دی د ښځې نه دا د ښځې یو غټ دشمن جوړ شوی دی. او زما ذاتي خیال دا دی چې موږ له کله هم نه مذهب له او نه کلتور له دا اجازه ورکول پکار دي چې هغه د ښځو د انساني حقوق په مینځ کې یو بیریر جوړ شي. نو ځکه هر هغه څیز به بدلولي، که هغه په مذهب کې دننه دی او که په هغه کلتور کې دننه دی، که هغه زما د حق خلاف دی نو زه هغه نه منم. په ټوله نړۍ کې راته زنانه ګوري څه پیغام زه د زنانه ولدا پیغام ورکول غواړم چې که موږ چپ پاتې شو او که موږ د خپل حق دپاره خبره نه کوو، نو کله به کلتور زمونږ خلاف استعمالیږي، کله به مذهب زمونږ خلاف استعمالیږي، زمونږ حالت به اله بدلیږي، زمونږ ژوند به اله بدلیږي. چې کله موږ رایو ځای شو او موږ ځان دپاره خبر وکړو، موږ ځان دپاره آواز اوچت کړو، که موږ په دې تمه باندې ناست یو چې څوک به راځي موږ له به آواز اوچتوي، زمونږ حالت به نه بدلیږي. موږ به دکه شان دي ځپلي شوي، وهلي شوي او ټکولی شوي ښځې به پاتې کیږو. که موږ خپل ژوند بدلول غواړو، موږ به آواز اوچتول پکار وي، زمونږ ژوند به زمونږ آواز سره بدلیږي. ډیره مننه. نو ډیره ښه موضوع ده، ظاهره خبره.